د کابل په غوښ مرکز کې اوس مهال سلګونه کسان چې لن نشور او شوي په بیلابیلو حرفوي او مسلکي زده کړو بوختي. ل دې ډلې سید ولی او کوچه چې په خوایي هوټلداري او دهقاني کوله دلته ځان لپاره د بې ګنډلو کسب غوره کړی چې اوس مهال یې د بیکونو د ګنډلو کسب زده کړی. دوی له مسؤلینو غواړي چې د رخصتېدو وروسته دې ورسره د دې کسب د وسایلو مرسته وکړي او هم پانګوال وهڅوي ترڅو دوی له کسب څخه استفاده وکړي. که چېرته موږ سره همکاري ونشي هغه ونشي وسې تاوالی دي چې موږ نه لرو چې موږ بیرته به هماغه خپل عمل ته یا خپلو نشو ته ماشو ته بیرته بوخ کیږو. ولې چې کله یو معتاد په خپل هغه باندې مصروف نه وي نو هغه خامخا بیرته خپلو نشو ته ماشو ته سر کوي. اصلا دا شی د بیکارۍ نه هغه کیږي. موږ ته زمینه مساعد کو په شرکت کې او مثال تجاران سره وغږیږه سره چې موږ بیرته مخه د نشو ته ونه کړو لاړ شي امن خپل هغه رزق روزي پیدا کړو یا پنځه ځوانان نور موږ سره په هم به په کار شي هم به تجار ته مثال سهولت میسر سی هم به موږ ته سي مثال د نشوي توکو نه به لاس واغو مثال په خپل کاروبار به قلال. بختیار ارمان د اغوش په پنځه زره بستریز مرکز کې د بیکسازۍ برخه کې د استادۍ دنده کوي چې په ویناي شاګردانو ته دو وخته له سهار وړاندې او له غرمې وروسته زده کړې ورکوي چې اوس له نشو روغ شوي شاګردان یې لکه ورزشي د ښوونځي او سفري او نور ډوله بیکونه جوړوي. موږ دې سره د بیکونو بخش شاګردان کار کوي نو ورزشي بیکونه دي د مکتب بیکونه دي سفري بیکونه دي حالا صغیره نو هم بیکونه دي چې د شاګردان کولی شي چې استفاده وکړ نو دې شاګردان سمون لګي او خوریانو کو کوشش کو زحمت وباسو چې دې آینده چې دې نووزي یو سخ په لایت او یا دغه متعدد لحاظ نووزي دې یو هڅه یو استاد معرفي شي او کولی شي چې ځانته یو ښه زمینه برابره کړي او خپل د کور ته خپل اعتبار بیرته لاسته راوړي. که څه هم طالبانو حکومت د نشئی توکو په کښت قاچاق او استعمال بندیز لګولې او هم یې د هېواد په کچه د زرګونو معتادینو درملنه او یو شمېر ته یې د مسلکي او حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې خو په ټول هېواد کې د بیکارۍ کچې د ډېرېدو له کبله ویره ده که بازار کې نشئی توکو ته لاسرسی موجود وي او ځوانانو ته سالم مصروفیت پیدا نه شي نو د نویو معتادینو ترڅنګ به پخواني بیا نشو ته مخه کړي. محمد ابراهیم مومند، امریکا غږ.